د هرات چشت ولسوالۍ چې د دغه ولایت له مرکز څخه په 170 کیلومترۍ کې پرته ده، یوازې یو روغتیایي مرکز لري چې هغه هم د امکاناتو نشتون له کبله ډیر وخت تړلی وي. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي له ګڼو روغتیایي ستونزو سره مخ دي او پر وخت یې د ناروغانو درملنه ناشونې ده. کمبود هم دوا هم دیگه امکانات کمبود هست، مریضا به شهر میره، بله دیگه را دور، سرک خرابه، مریضا بعضی به سر نمرسه، فوت میکنه بین را. مگر یو څه بیار موږ ولسوالۍ دوردست دي، بس منطقه منغرنی منطقه ده که یو څه مسؤولین موږ و دا دوردست ولسوالو ته توجه وکړي، د یو مټرو د یو بهتره توجه راته وکړي، بهتره به وي چې نور منطقه غرنی ده. د چشت ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د روغتیایي ستونزو پیدا کېدو پر مهال اړ دي چې د هرات ښار ته ناروغ انتقال کړي، چې د لارې اوږدوالي او خرابوالي له امله یې ډیری وخت ناروغان خپل ژوند له لاسه ورکوي. دک مریض ما به هرات انتقال بدیم مشکله، باز سرک هم که سرک اسفارت می بود باز هم خوب بود، حداقل به 1-2 ساعت سرک اسفارت بود مریض می رسید به هرات. ما برای فلان به همه کلینیکی چشت هست تقریبا 10 کیلومتر فاصله داریم. ما که هر موقعی دکتر میریم درو دوای دریافت نمی کنیم، باید بریم همون فیسی که دکتر به مونده بریم، خود ما از جیب خود خریداری کنیم. د دې ولسوالۍ ځایي مسؤلین هم ستونزې مني او له مرکزي حکومت غواړي چې په دغه ولسوالۍ کې څو روغتیایي مرکزونه جوړ کړي. حتی در ساحه ولسوالۍ چشت ما که یک ولسوالۍ عمده و مرکزی هست که از تماما اطراف اکناف که در اینجا حضور پیدا میکنند، مردم ملت در اینجا نیاز و ضرورتی دارند و نیازی اشدی دارند به سازش کلینیک و با دکترهای صحیح و درستی مجربی که در اینجا باید حضور پیدا کنند، که بلکه مشکل مردم به اسرع وقت و به صورت صحیح و درستی حل و فصل شود. ورته مهال د هرات دوام روغتیا ریاست مسئولین وایي د دغه ولایت په ځینو ولسوالیو کې روغتیایي ستونزې حل شوي او هڅه کوي چې په دې برخه کې په ټولو ولسوالیو کې شته ستونزې حل کړي. مراکز صحی الحمدلله باز هست و تعداد مراکز صحی در ولسوالی هایی که دسترسی مردم در اینجا ضعیف است، بخصوص ولسوالی اندرسکن، ولسوالی شندن، جناب ولسوالی فرسی، تیم های موبایل که ساعات زیر پوشش قرار میده و امروز کمتر دونرها و مؤسسات علاقمند ای است. چشت ده هرات یو له هغو ولسوالیو دی چې د روغتیایي ستونزو سربیره پکې په ښوونیزه برخه کې ګڼې ستونزې موجودې دي. د دغې ولسوالۍ اوسیدونکي له حکومت غوښتنه کوي چې د روغتیا، پوهنې او نورو برخو کې شته ستونزو ته رسیدنه وکړي. نظیر هاشمي، شمشاد نیوز، هرات، چشت ولسوالۍ.